Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Grano minawaro, za stasu pa program ki hazire ma, aw stasu khusi hadd Allah ta'ala na wara ma, aw umid lara ma che stasu ba tiktak, khushala, aw abad bai hui. Na nene che kam zaman program de zaman sara min ma, kam che da NA-40, da MNA, Gul Dad Khan, personal secretary de Muhammad Tayyeb, aga اخپل خدمات چې دی هغه راوړی دی او خپل قیمتي ټایم یې مولا راکړی دی نو د مسایلو په حواله سره او کم چې په باجوړ په سیول کالونۍ کې مختلف ډپارټمنټ کار کوي داغه حواله سره به د دننه موږ ته پوښتنه کوو او براه راست به چې کوم نه دا تاسو سره موږ شیر کوو نو زمنګ سره اوسئ او زمنګ خبرې چې دی دا په خشان انداز سره واوري زه محمد طیب تاسو ته کارا کول غواړم چې طیب خان موږ تاسو ته په خپل پروګرام کې خوشامدید وایو او په خیر راړې وایو په خیر راړې مهرباني جی ټانکیو سو مچ مهرباني ګرانو مینوالو څنګه چې ما تاسو ته وختي د تعارف وکړو محمد طیب پرسنل سیکرټری ټو ایم این اے حاجی ګل داد خان ان اے 40 طیب خان تاسو ما ته دا وایي چې تاسو د دوانو والا حلقونه کینډیډیټس کامیاب شوي دي د ټولو نه پیله خو د باجوړ د اولس دا اړه تاسو ته په دې باندې موږ مبارک پات ته کوجی خیر مبارک جی خیر مبارک ټینک یو د دویم تاسو زمونږ دا لري چې اولس تاسو له ډیر په مینه او محبت سره ووټ درکړی دی تاسو ته څنګه معلومه ده چې د 60 سال نه دلته چې کم ایم این ای زو کم سینیټرز زو داغو پرفارمنس بالکل زیرو داغي د بجینا تاسو ته دومره په لارج سکیل کې خلکو ووټ درکړی دی آیا د دې خلکو چې کم مسائل دي د دې د اډرس کېدو لپاره تاسو څه طریقې کار دی سب اپروچ دی زه خو صدام خان اول ساسو ډیر شکریا ادا کوم د باجول ډولس د ینګستر د فیچي ای د ټولو مثال مون ډیر شکریا ادا کوم چې هغه کوم نه باري منډیټ سو په باري مرزن سم مثال دونه سټونه کامیاب کړ دا نه هټ کړ ساسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو مونږه ټایم راکو او تاسو را لې او زموږ هم نه تعریف کو مې بي سم نه تعریف قابل یم یعنی په لګه تاسو مقابل کو دا رستا ستاینه کوم شکریا ادا کوم تاسو کوېشن د باجوړ د پرابلم سوالې سو نو الحمدلله مونږ په باجوړ کې چوسم د ډپارټمنټس دی دا وو د هډ سره دا وو د چیکم کنسرن کسان دی دا وو سم ملو شو اسکو دا وو سم مختلف میټینګز کړې دي مونږ کووالو هیلث نو مونږ د سرجن سم میټینګ کړې دي مونږ د ایم ایس سم میټینګ کړې دي مونږ دا وو سم ای بي چوس حوالے سره خبرې کړې دي په هسپتال کې چیکم پرابلمز روان دي دا غي په اړه ایچ اینڈ ایوری ثینګ ور سره ډیټیل ایم این ای سب دا غا سکړی دي چې بې مال څه کول پکار دي تاله څه کول پکار دي او په دې کې بدن نه منګه دا شی په ډیولاپمنٹ سېکټر باندې منګه دا مخ کې څنګه په وړاندې بوزو سېکنډلی د کاوا د کالونی حوالے تر شنو پاغي کې چې کوم دې منګه ډی سم میټینګز شې وي دي منګه د اے سی مطلب چې سومرم دي دي کنسرن کسان دي کو اے سی دي ک ډی سی دي کاغذ نه وګي د کا چې کم یو تحصیل دي دا غو کسان سومنګ ملو شو بيستو مختلف مسائل راغلي دي مثال ور روان دي او سټیل روان دي صاحب هاوس راځي اغه لمنګ یو تر پراپر شین جوړ کړل دي پاغي تر کوم ورزو د خلکو مسائل او مسلې حل کو نو الحمدلله د وسه پوری چې کوم فیدبیک دی د پیپل ار ایکستریملی هپی فرام واټ وی ار ډوینګ اکچولی ها محمد طیب صاحب زما دویم پښتنه دا چې د تحریک انصاف په منډیټ کې د ټولو نه پیله خبره چې دا دا اغه وای چې موږ به کرپشن ختمو نو په باجوړی جنسي کې خو ډیر زیات کرپشن سٹارټ او په مختلف ډپارټمنټس کې آیا د دغه د مخنیوي د پاره تاسو څلای عمل جوړ کړی دي او کم کرپشن کې دلو نو غره کم هدا پورې تاسو کنټرول کړی دي مستر صدام کو تاسو خلو کې د اتسن خبرې تاسو کا چې مخ کې په کارونه کې په هر ځګونو کې په هر ډپارټمنټ کې کرپشن د سې دن نو دي چې د کرپشن نه غیر به دی انسان کار نه کیدلو الحمدلله کو تاسو اوس ورشي کې دی او کس کاری انصاف هاوس تراشي او غمو قانوني ته ګوزو بغیر د لالچا خپل تیل سیزو خپل پټول سیزو او بغیر د سلاله چو دې صداقه کارم کیږي په قانوني کیږي د بیسي صحیح سره نو د کرپشن خو سوال نه پیدا کیږي او زمنګ چې تاسو شو کې زمنګ په درې شګونو باندې من کار کوو زمنګ د خان یا د لیډر یا زمنګ د ایم ان ای سپ چې کوم چغه دا نو هغه چې کوم د هیلت دا هغه چې کوم د ایجوکیشن دا او هغه چې کوم د کرپشن دا په دې درې شګونو باندې زمنګ هیویلی کار روان دي په دې باندې زمنګ پوره کنسنټریشن دی ډیولپمنټ سېکټر دی په دې باندې ان شاء الله من کار کوو او ویدن 6 منت کې ان شاء الله تاسو ته پته ولګي دا ارڅ به تاسو جوړ کوم منګه تاسو ونه ان شاء الله داخلك او دا هر څه به تاسو خپل وی ان شاء الله یو سی دی چینج ان شاء الله دټ وی ار ټاکینګ اباوت فرام لاست کپل اپ 20 ایئر اور 22 ایئرز اور لیډر ان شاء الله یو ویل سی دی چینج ان شاء الله ویدن 6 منت ان شاء الله اوکے محمد طیب صاحب دارته وایي چې پرسکا د عام ولستاړه ها
تاسو ته تا ثبوت راشي چې یو پلاني تحصیلدار یا د واپډا والا هغه بغیر د قانون نه غیر قانوني تور باندې د خلکو نه پیسې اخلي، نو داغه خلاف تاسو څه اکشن زمنګ چې کوم دی کو تاسو کې تقریبا د نن یو 20-25 سوي مخې مونږ ته کمپلینټ راغلی چې د کرپشن په حواله سو چې ان ډیوټي دوران کې یو لیډی ډاکټر په یو بچو کې د یو پرایویټ کس نه ان ډیوټي دوران کې داغنه تقریبا د ډیلیوري کیس 4000 روپیه خسته وی هغه باندې مونږ یو پریکاشن الیکشن واخستو د ایم ایس ایم ډایرکټ کنسرنو کا کسانو زمونږ سره به توکا مونږ د ایم ایس سره به توکا او داغنه بعد کوم د ایم ایس ال تر به توکو تقریبا صدام خان ودن ون ار کې 4000 روپیه ته په واپس ورکړ شو د څه نورم ډیر کیسونه راغلي دي او موږ به خلکو ته دا بار بار ویل دي چې ان شاء الله کرپشن باندې کیږي تاسو کار به کیږي تاسو خبرو کې باجوړ کې بنتهای ډیر به شوز دي چې څه پنکشول دي څه پنکشول نه دي په څه کې لیډی ډاکټر نشته په څه کې دا نشته ډیر مسایل دي پاغي اولی سم موږ ایم ایس میټینګ کړو چې به په باجوړ کې سمنم به شوز دي سمنم مثال ډسپنسری دي په ټولو باندې به کار روانه کیږي په دې کې بدن دا پنکشول کیږي او هغه ته بدل اخی خلکو ته بدلاغینه پیدا رسی د سکول حواله سره کوم دي تعلیم ال ایجوکیشن حواله سره کوم دي صدام خان چې څومره مسکول نه دی پاره کې کار روان دی پاره کې ډېری ترانسفر شوی دی په دې کې به ان شاء الله مخ په وړاندې به د سټی ټیچران دي چې هغه په کور کې ناشتي سل دی خوري اول ته ډیوټي نه ور کوي او دا غي سکول کې مثال لاغي سترنت هم کمیږي او علاقې دا غي نه مطلب ډېر نامحرم تعلیم نه په دې حواله چې کوم دی موږ د ټیچران نو ان شاء الله ډیډکشن کوو چې هغه ټیچران به په خپل سټوډنټانو وشتا سورا شي صحیح محمد طیب صاحب د اولس د یو چغه د ډېر وخت نه زاورما چې په خار هډ کوارټر هاسپټل کې او په سیول کالونی خار کې دا کلرز چې کوم دي دا کرپ دي او دا په کم ویکنسیز چې راځي هغه اډورټایز کیږي نه او په وا کې بارګیننګ کیږي د خلکو سره او په باري روپو سره هغه خرڅيږي آیا د سچ حقایق تاسو مخې ته راغلي دي کراغلي دي نو داغه خلاف تاسو څه اکشن اخستې دي ایرجی کمپلینټس کو کوګوري کمپلینټس ډیر راغلي دي څنګه تاسو خبرو کې مثال لسی درازي مثال لسی یو مافیا د یاد سی یو کسبي د سی راځي خو ان شاء الله مثال مونږ یو نوې پاکستان دی په نوې پاکستان کې به خپ پوره اډورټایزمنت کیږي د اډورټایز نه بعد بداغي ټیسټ اخیستل شي داغي نه بعد بداغي انټرویوز کنډکټ کیږي او داغي نه بعد په میرټ باندې هغه پوسټونه مختلف کسانو ته ډیسټریبیوټ کیږي دانه چا بده منی یا بل نه نه جی دا په میرټ باندې د باجوړ کسانو ته ډیسټریبیوټ کیږي او تا د کلرز خبرو کا نه جی پدې کې به هغه سړی چې کوم یو قابلیت په میرټ باندې بجې سټون ډیسټریبیوټ کیږي کوم ویکندز راځي کاغذ کالونی حواله سي کاغذ هیلث لیول شي هر ډیپارټمنټ ان شاء الله دا په میرټ باندې کیږي او هر چې کوم دا ورسېږي مثال په پیوریټ باندې په پرایورټي بیس باندې چالو ورکړي شي دا شي بنيږي محمد طیب صاحب د اولس دا چغه چې دا موږ د ډیر ټایم نه اورو نو زما د کوېشن مطلب دا دی چې دا کم کلرز باندې دا خلک تور لګي دا زمنګ د باجوړ اولس آیا د سچ حقایق تاسو لمن سره غلي دي کاغه په سیول هډ کوارټر هاسپټل کې وی کو په قانون نه کې وی چې کم پلس وی او هغه نو کرینې باروبار په خلکو باندې خرڅي په باري روپو باندې نه جی ان شاء الله تاسو ما څنګه خبرو کړل کو هغه کمپلینټس راغلي دي نو نیکسټ به موږ پری نه دو جی او دا غي موږ کوشش کوو مثال کې کم کس کمپلینټ راوړي زمونږ دا مطلب نه چې کس کمپلینټ راوړي موږ په ډایری کې اکشن واخستو نه جی موږ دا غي د پر هر څه لپاره خپل یو ټیم ساس کړی دی پاغي باندې موږ انویسټیګیشن مخکې کوو چې کله موږ انویسټیګیشن یو فروب ته ورسول یو کس رانی او دا غس فروب وو نو په فروب باندې به مخکې موږ کاروای کوو پاغي باندې به پریکاشن اکشن اخیستل شي او هغه به دا کنسرن ډیپارټمنټ سره ډیسکس کولی شي دا غي سره میټینګ کنډکټ کولی شي او هغه ته به دا غند دا ډیماند کولی شي یو do and take a precaution against this person against this cleric against this person whatever the complaint is came against those people so inshallah zamang da da ch inshallah this qisma ba future kin raz chi kam complaints no pagi ban inshallah karwai ki khu with proof as a body khalak razi o misal khabari ba ki che ramang dis dar shu aw pagi ban misal de ka zamana da o ka da o ka da o ka da razi khuna dal takhal ka san nazi khul department ka san nazi aw pagi ban pura investigation kai up to investigation chi kala gayo فروب تو ورسی پاغي باندې به اکشن اخستل شي خو ګرانو مینوالو دا زمون سره محمد طیب صاحب کمچه د ګلداد خان د ان ای 40 د ایم ان ای پرسنل سیکرټری دی هغه تاسو سره خپل معلومات شیر کړل مون مختلف قسم سوالات دا غونه وکړو زه د محمد طیب صاحب نه په اخیره کې یو تاسو کوم چې ستا आवाज د باجوړ یوت د باجوړ عامولس اوري خپل وساتت د دې ویډیو په وساتت سره د دې پروګرام په وساتت سره به د باجوړ ولسته څه پیغام ورکول غواړي د باجوړ ولسته زدا پیغام ورکول غواړم کستا سو څه مسلې د ایجوکیشن په لیول باندې د هیلث په لیول باندې
یا د کالونی په لیول باندې یا بل ستاسو څوک زیاتی کوي یا څه نور څه رواني نو دا نه یو پاکستان دی موږ انصاف هاوس کولاو کړی دی چې هغې د سیکریټ هم ویلی شي انصاف هاوس دی تاسو انصاف هاوس ته راتلی شي هلته صدام حسین هم ناست دي هلته زم ناست یم هلته د ایم این اے ګلداد خان صاحب زوی هم ناست دي هلته نور هم کنسرن کسان ناست دي نو تاسو راتلی شي خپل کمپلینټ یا څه شي هلته هغه زموږ څه شیر کولی شي او په هغې باندې ډایرکټ موږ ایکشن هم اخیستلی شو دا زما یو پیغام دی ټول باجوړ ینګسټرس ته او د هغه باجوړ ولس ته زموږ پیغام دی مهرباني گرانو مینوالو تاسو د زمون پروگرام واوریدلو او زمون سره چې کوم میلمو محمد طیب پی ایس 2 ګلداد خان ایم این اے این اے 40 بیا به هم موږ دغه شان دوی راغواړو ټایم ټو ټایم دیو بس تاسو سره خپل پراګرس شیر کړي او تاسو لبا نوی نوی معلومات درکړي د مسلو حوالے سره د حلقې حوالے سره او کم مسائل چې دي هغه به وتا ایڈرس کوو موږ او زمنګ سره وسی د الله تعالی په لوی دلبار کې مې دا سوال دی چې الله پاک ټول مسلمانانو سره سره د باجوړ هم ولس هم خوشاله او آباد ساتي زمنګ سره وسی ډیره مهرباني السلام علیکم